کولو نوال دل دڅرو خلک جامه دی ټول د اسلام کوم اسلام علیکم بیا چې تاسو ته څنګه پاته د کوم مقصد لپاره دلته راغلی او د الیکشن لپاره د دلته نه تاسو اوسې روبان ملک ولارد دی شینګول ولارد دی او کسان لپاره نور رحمان ولارد دی نو دا اوسه پرې سمو د بګن بازار لپاره کوم ټندر شي وی دی دا د 1.5 میلیارډ روپے دی اپ کے جو یو پروڈکٹ دی دے دے وہ سکیم دے پر میں اور سولر سراب دی دی الاو چو چو اس لاکھ 60000 روپے سے دی دے چلو دو پر شی بھی اپ کے بے مختلف سولرائزیشن یا دے سولر لائٹس مختلف دی سولر لائٹس دی لیٹرین دی فٹ پاتھ دے مختلف ڈرینیج سسٹم دے اور کے مختلف اگ دو پر دی نور 20 لاکھ روپے مخیا دے اگ دو پر پی سی سی سٹریٹ دو پر شی ہوئے نہ دا لکھا اوسا پر یو کال واشو دی دی کا کا سی ٹو بسلے دے مت دور فن ملو سو نو امید دے دی کی مو مخ کے الیکٹریسٹی دو پر سامان سٹولے دے نہ تو سن مو امید لرو ستا سو بس تان کمیاب ہوئے سو کو امید ہے علاقے دو پر سن سے کرو وقت نہ تو سن مو سپورٹ کوئی اپوزیشن والا پر اسی دالتا بو ودی کی سمو کرونا دے تک کو کنی کرونا کوائی نشی او کوئی سر سے پلاس کشتو نہ دی نہ تو سو خوف اسلا کوئی لوکل باڈیز الیکشن سدا دا ایم این اے ایم بی اے الیکشن نہ مختلف تے نہ امید لرو ستا سو مو سپورٹ کوئی دا گراؤنڈ لیول تے پاور ویر کی نہ تو سو نہ مائدا وی اب تو سو پر وقت نہ کئی مہربانی سٹان مو دا خپل منشور خپل پالټه کومایین دغه بهر خلکو ته خیو پالټه کوم کورونه دغه به خلکو ته خیو او مو توسي نه دا امید ده چې مو توسي مو سره ټول شرکت کوي او دغه پر مو توس ته غلی ولې کا څنګه مرکی لګو ملک سه ایمنی سه کوم کورونه دا تقریبا یا چولې دي یا راون دي تقریبا مو دی بګن ته پورا څلور کورونه سفي کور چولې دي چې هغه به څه باندې کور روانه څه باندې کیږي نو نن بلدیات الیکشن په سلسله کې مور غلی دي مو کاندیدټ سره ارشد زمون سره نو 31 تاریخ باندې بلدیاتی الیکشن ورزه ده تو 31 تاریخ باندې بیٹ باندې خپل مہر وه بیٹ باندې کامیاب کوی اور شت زمان کامیاب کوی ان شاء الله روان ز کو مستقبل ده اغا دی پی ٹی آئی ده او د عمران خان ده دغه نو جوانانو ده نو د نو جوانانو د توسه د پورا ډیر څه کوي شي او د نه علاوه دغه علاقې کی دی مو کوم جنرل کونسلر د وغه ده روبان ده او د نه علاوه شاهین گل ده اوغه ده نور رحمان ده دا خلک دسی خلک دي دا بے داغ مازی لري ای دوی مازی دغدار نه ده لکه څنګه ارشد زمان پاک صاحب سړای ده شهدا کسونه مو پاک صاحب خلق کړی دي چې تاسو مشري خدمتګار مو کړی دي چې تاسو مشري خدمت به کوي دي تاسو دا داسې د کوم سټونه دي دا صرف د خدمت سټونه دي بلديات یي خدمت ته بلديات یي دغتا چې تاسو کچرا تاسو ګند تاسو کورونا اغه د تاسو د نمندګون په زر وکی او د تاسو نمائنده د ګراوند باندې وی پهلې ته دا سیستم چې کوم د دغ سیستم ته کته یقین وسته دغ سیستم ته مخ کی حکومتونو زر نه ټینګولو خدا اول ورده عمران خان بیلیو ستی څاغه صورت د عوام مسلې دي هغه د کور په دهلیز باندې حل شي نو ځکه دا گراس روټ باندې کوم خن نمائندګون دی بلديات د گراس روټ او د کلی الیکشن د کلی د پوره تاسو ته خپل نمائندګون په خپل کلی ودرولو خپل خلک تاسو ته ودرو د خلک تاسو کامیاب کوي بیا بنو تاسو یې منی پسی ګرځو نه به ایم پی پسی ګرځو نه به منیسټر پسی ګرځو د ټوک کلی کونسلر د ټوک کلی چیرمن او بیا د ټوک تحصیل چیرمن د ټوک سره مسلې دی هغه بټول هغه حال کوي پلیز د مو سره مسلې د ټول بلديات سره ریلیټیو دی کایمو غلې د قدیم بازار د قدیم هر ځای د ټول بلديات سره دی نو ان شاء الله مو اخیره کې بیا نه دا امید ستو چې په 31 تاریخ باندې خاصه صلاح وکوي او بیډ باندې خپل مهر وای او کوشش وکوي یو ووټا تو سره ځای نشي بر وخت روزي په ټایم باندې ویلې چې دا کوم الیکشن دی جنرال نه ډیر مختلف دی یو ووټر نه کم اس کم 10-12 منټ کی نو 10-12 منٹ کی تو سے خپل اکاؤنٹ پر 8-9 گھنٹے وی اٹول نے بگن ڈیرا وسی علاقہ دے ووٹ یا دے 8-9000 ووٹ دے نو تو مو دا امید ہے بگن نہ خاص جوت ووٹ نو سے وچ ہوئے او خاص کر بیٹ بندے کھڑے جوت مہر ہوئے نہ روان کو مستقبل دے غبی تو سے اخشی او دے تحریک انصاف خاص انشاءاللہ دز یقین در کم تو 2023 بیا دې ته لګی انصاف دی ویلي چې د کومه عوام په صلاح وکړه د عمران خان څخه کوم ځای ته چې عوام بھرپور وغه سره شانه بشانه وداري نو تاسو ډیره مهرباني ډیره شکریا Thank you.